دا حدیث مبارک دا څو ورځې چې روان دي هغه د وصله رحمي متعلق او د خپلوي پاللو متعلق دی. دا حدیث هم هغه متعلق دی چې وصلت د رحم وصله رحمي ضروري ده، هغه د واجبات څخه ده او قطع باندې وعد دی او د خدای د رحمت انسان بیا محروم کیږي. عبد الرحمن بن عوف وای سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما د پیغمبر علیه السلام سواوریدل هغه ولی یقول والله تبارک وتعالى وای انا الله ز الله یم. الله پاک د خپل ځان د پاره اسم ذات ذکر کړی دی. د دې معنا دا دی چې زه په خپل واجب الوجود یم، زه خپل فیصلو کې او په نفاذ کولو کې د فیصلو د چا محتاج نه یم، په حکم کولو کې الله وایي زه د چا محتاج نه یم، په انسانانو ته په وجود ورکولو کې د چا محتاج نه یم. الله وایي زه خپل مستقل په فیصلو کې په حکمو کې زه خپل هغه الله وای فیصله کوونکی یم، زه د چا پروا زه د چا ته احتیاج نه لرم. او په دویم وصف کې وروسته بیا الله وای وانا الرحمن، زه رحمان یم، زه رحم کوونکی یم، زه پر تمام مخلوق باندې رحم کوونکی یم په دنیا کې او په آخرت کې زه خاص هغه پر مؤمنانو باندې رحم کوونکی یم. بیا الله وای چې زه رحمان یم، خلقت الرحم، دا وصله رحمي څه ده؟ دا قرابت دا الله وای ما پیدا کړی دی. وشققت لها من اسمي، دغه رحم دغه وصله رحمي دا ما خپل د نامه سره ایستلې ده. فمن وصلها که چا وصل که چا دا پالنه د قرابتو وکه د دا رشتو یې وکه وصلته زه هغه وصل کوم د خپل ځان سره خپل رحمت. ومن قطع بتته، رواه ابو داود. که چیرې دوی څوک د دې قطع وکړي د دې هغه پرېږدي او دا خپلوي وصله رحمي نه پېژني، رحم نه لري، زه د خپل رحمت پرې کوم. بیا وبه قال حدثنا عن عبد الله بن ابي اوفا قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي صلى الله عليه وسلم الله لا تنزل رحمت على قوم فيهم قاطع رحمه، پر هغه ټولګي باندې، پر هغه جماعت باندې، پر هغه خلکو باندې الله رحمت نه نازلوي چې دوی کې قاطع رحم وي او هغه نور قوم هغه خپلوان د مدد کوي او دوی په خوشحاله وي. دا ګرد د خدای د رحمت محروم کیږي. د رحمت سمرا د عام رحمت دی د الله تعالی، یا د رحمت سباران دی بیا پر خلکو باندې باران نه کیږي، د بحران محروم کیږي. د دغه یو سړی په نحوست باندې سیغه قاطع الرحم او دا نور خلق دغه حمایت کی مدد کی هغه صدا مپاله، نو الله پاک پر هغه قوم باندې د رحمت محروم کی یا د باران محروم کی. وعن ابي بکرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذنب احرى ان يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الاخره من البغي وقطيعة رحم. د دې حدیث خلاصه مطلب دا دی، ابي بکرة وای رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په ګناو کې د ګنا نسته چې انسان د پاره د اخرت سره د اخرت د عذاب تر مخه الله پاک تعزل وکي پر دوی باندې عذاب راولي په دنیا کې، او د اخرت د پاره خو به ولا ذخیره وي، هغه په دنیا کې هم د هغو څخه کې د هغو جزا کاټي. هغه دا دی دغه دوه شیان دي چې یو بغي ده یو قطیعت رحم دی. بغي معنا ظلم
او یا پر اسلامی حکومت وي، اسلامی احکام و حدود وي، پاگه کی جاری وي یو څوک و هغه حکومت دغه اسلامی حکومت وي، شرعي احکام وي، فیصلې وي، حدود وي، قضاوي وي و هغه ته باغیان سي، یا دغه زمرادي یا من البغوی د ظلم څخه چې هغه څوک ظالم وي ظلم کوي، یو ظالم وي، او وقطيعة رحمي چې رحم پرې کوي، وسیله رحمي نه پالي. دغه دو انسانانو باندې سره د دې مع ما یدخر له فی الاخرة د اخرت سزا خو ذخیره ده، وله د اخرت تر مخه په دنیا کې به هم پر دوی باندې جزا راځي، یو عذاب پر راځي، الله به یو عقوبت یو ازمایش یو ابتلا به پر دوی باندې راولي. د اخرت تر مخه پر چا باندې؟ پر د انسانانو باندې چې ظلم کوي او بل هغه انسانان چې هغه وسیله رحمي کاټوي پرې کوي. دغه څه د اخرت تر مخه په دنیا کې هم الله تعالی په یو عذاب باندې گرفتار کوي. نو دا دونه لوی شی و دا وسیله. وعن عبد الله بن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة منان ولا عاق ولا مدمن خمر، رواه نسائی و دارمی. دا حدیث شریف روایت نسائی کړی دی او دارمی هم د حدیث کتاب دی کړی دی. نو راوی عبدالله بن عمرو دی، هغه وایي چې پیغمبر اسلام و فرمایل چې لا يدخل الجنة، اول وار به جنت لره نه داخلیږي. په دا اوله کافر سوی خو نه دی، خو ګناهګار دی. په دا اول حالت کې چې دا اول فائزین جنت لرزي، په دا ابتدایي حالات کې به دوی نسی ولاړ، یو سزا به ورته ګوري، یو سزا به کاټ کې، بیا جنت لرزي. څوک نزي؟ لا يدخل الجنة، جنت لر نه داخلیږي. منان، یو منان معنا د منت صدی، منت معنا دا د احسان پر خلکو باندې اچي، یو چاته ښه خبره وکي، یا د یو چا سره یو 10 روپۍ ورکي، یا د یو چا سره یو وسیله وکي، یا احسان ورسره وکي، د هغه سربیره بیا احسان پر اچي، بیا پر هغه باندې احسانونه باروي. مثال ما ستا سره دونه ښه وکړو، ما تا سره دی کار وکړي. بس د احسان کار دا دی چې د چا دپاره دې وکړي، د خدای دپاره دې وکړي، یو چا سره دې وکړي، بس بیا یې روه، بس بیا په هغې کې به بیا سوچ نه راګرځي، نه به یې ور یادوې وا سړي ته چې هغه سړی په زهرېږي، نه به بیا تصور کوي، د ځان سره به دې خود زړه پښې وي چې ما د الله دپاره دا احسان کړی دی. هغه سړی ته به بیا نه ور یادوې، بیا به یې نه زهروې، په هغه باندې هغه انسان زهرېږي، نو د جنت ته نه داخلیږي. دغه سړی په اول حالت کې چې دی احسان کوي پر خلکو باندې. یاو دویم معنا دا د منان د منت څه نه دی، د من څه دی، هغه قطع ته ویل کېږي چې وسیله رحمي کاټوي، هغه د چا سره د خپلوي یو رعایت نه کوي، د قرابت یو هغه رعایت نه ساتي. نو دغه سړی اول حالت کې به نځي، بیا به یو څه سزا بعد بیا جنت لرځي. او دویم ولا عاقن، هغه چې د مورو د پلارو د مشرانو څخه نافرمانه وي، دغه سړی به په اول حالت کې نځي. هغه عاق دا معنا ده چې د دوی ازار کنده وي، د دوی ازارونه یې اخیستي وي، د قربانو د مشرانو، خاص د مورو د پلارو د مشرانو ازارونه یې اخیستي وي، دا ته عاق ویل کېږي، د هغو نافرمانه وي. او دریم په اول حالت کې جنت لره نه داخلیږي. ولا مدمن الخمر، همیشه شراب خوره، همیشه شرابي سوي، همیشه چې د شراب عادي جوړ سوی وي دا وي. یو خدای وي چې توبه وګاره، چې توبه وکاږي وخت چې خور سوي وي، یا همیشه د پاره شرابي وي. نو دغه به په اول حالت کې به دا اول ابتدایي حالت کې جنت لره نسلی، د هغه ثبات یو دی که د الله مشیعت وسوه، د الله رضا وسوه، الله پاک وایي ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. صحیح د الله پاک وایي د شرک د کفر ما سوا یغفر، زه بخښم ما دون ذلک لمن یشاء. پس د الله اراده وسوله صحیح ده، مګر کنې سزا ورته ګوري و دا کسانو ته چې هغه ازار
ازار وهلی دی، ازار کنده دی د مشرانو، د مور د پلار د والدینو، یا قاطع رحم دی یا شرابي دی. او د احسان کولو په باره کې آیات هم راغلی دی چې الله وایي بس ته یې مه باطلوئ، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، ته یې مه باطلوئ ستاسې صدقات، ستاسې خپل هغه ښه ورکړي چې و چاته مو کړي دي، بالمن په احسان سره او په عزې سره. هغسې چاته احسان وایاست یا پر چا احسان اچوئ یا و یو چاته عزې تکلیف رسوئ، په هغه باندې ستاسې هغه صدقات باطل سو، ستاسې هغه ښه خیر و خیرات بیا باطلیږي، بیا به هغه چاته نه یادوې. بس ستا به خود زړه پرې وي، د الله سره به ستا راز وي چې الله پاکه ته په ښه راولې، زما په دې زړه ښه دی، هغه صحیح دی، یو وسیله به یې ګرځوې، مګر هغه خلکو ته به بیا احسان نه ور یادوې. دې بل حدیث چې را روان دی د دې معنا دا ده چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم وایي ستاسې دا نسبونه، قرابتونه، وسیله رحمۍ پالئ دا زده کوئ. یعنې دا معنا ستاسې کومې خورلڼې، ستاسې کومې هغه خورزیګانې، ماماګان او دا ذوي الارحام بولي، دا خالاګانې، دا ترورګانې، دا د پلار خویندې، دا عمګانې، دغه ترورګانې، دا شیان نسبونه ته یې نمونه زده کوئ، ته یې د دوی نسبونه زده کوئ. بیا به ته یې وصلت د رحم کوئ، ته به د هغو د حال پوښتنه کوئ چې مثال شی ستا نسته، ته به هغو ته یو خیر و خیرات و یو زکات یو شی بیا ورکوئ، یا به د هغو حال پوښتنه کوئ، یا به د هغو ناجوړۍ پوښتنه کوئ، یا به د هغو د جنازې لره ته یې حاضرېږئ، ته یې د خپلو قریبانو ستاسې د نسل پوښتنه کوئ، ته یې ځان ته زده کوئ. دا نبي الاسلام ویل د وسیلې دپاره. وعن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا زده کوئ من انسابکم ستاسې خپل نسبونه، هغه نسبونه ما تصلون به ارحامکم چې په هغه باندې وصلت کېږي، وسیله راځي، ارحامکم ستاسې ذوي الارحام وي، هغه ته لکه خورزیګانې، دا رقم ماماګانو، د هغو زامنو، د هغو اولادونه، او یا دا رقم ترورګانې او خالاګانې، د هغو اولادونه، ته یې د هغو نمونه، ته یې د هغو نسبونه، ته یې د هغه زده کوئ. د دغه دپاره ستاسې به بیا د مجبورۍ په حالت کې یا د غیبه ته یې د هغو حالګیري کوئ، حال به یې نسئ، ته یې به هغه زده کوئ، ته یې به د هغو پوښتنه کوئ. او بیا پیغمبر اسلام ول دا ستاسې فایده ده، فإن صلة رحم، دا وصلت د رحم چې دی، دا وسیله رحمي چې ده، محبة فی الاهل، دا سبب د ذریعې د محبت جوړیږي، او مسرات فی المال، دا په دې سره ثروت د مال راځي، په دې سره د انسانانو مالونه ډیریږي، او ومنسعة فی الاثر، دا د انسانانو قدمونه په ډیریږي. د قدمو معنا دا ده چې د ده ژوند به ډیر سي، الله به ژوند ورکړي. په دې سره درې فایدې ذکر سوې. یو سبب د محبت ته ستاسې به په مابین کې بیا محبت وي، الفت به وي، مینه به وي. او دویم به ستاسې ثروت د مال راسي، مالونه به مو ډیر سي، او د دې په برکات سره هغه دعاګانې کوي. دریم به دا وي منسعة فی الاثر، ستاسې دپاره به هغه د مال کثرت راسي، نو چې هم محبت وي، هم مال مو ډیر وي، هم عمر ډیري. منسعة فی الاثر، ستاسې قدمونه به ډیر سي. قدمونه خو کنایي ده د ژوند، داسې انسان چې ژوندی وي نو خو ډېر قدمونه اخلي، نو ستاسې عمرونه به زیات سي. دا به سبب د دې وي، او ته به د هغو پوښتنه کوئ، ته به هغه زده وي دا نسبونه. وعن ابن عمر ان رجلا، بیا په دې کې د دې حدیث خلاصه دا ده چې د مور بجای چې مور ژوندی وي، خو مور ده که هغه نه وي، بیا خاله ده د مور خور هم د مور حیثیت لري. یو سړی راغلی ویل یا رسول الله ما څه یو ګناه سوی دی، یو غټه ګناه سوی ده، زما لره د توبې لار شته چې زه د هغه څه توبهګاره سم، هغه به څنګه وي؟ دا وایي چې عظیمه ګناه کېدی چې ګناه کبیره نه وه، دا دغه کوچنی ګناه وه، د ده په خیال کې لوی راغلی وی،
او یا دی کېدی سي پیغمبر علیه السلام ته په وحي په ذریعه معلومه سوله چې دا د ده په حق کې خصوصیت وي د دغه سړي ولو ګناه خو په دعا باندې ختم کیږي نو پیغمبر علیه السلام ورته وویل ستاسو ګناه سوې ده هل لک من ام ستا مور ژوندۍ ده مور دې ستا قال لا یا غول زما مور نسته وفات سوې ده قال پیغمبر علیه السلام ورته وویل هل لک من خالة ته خاله لرې خاله په عربي کې معنا د مور خور ته وایي دا مور خور لرې قال نعم قال پیغمبر علیه السلام ورته وویل فبرها د هغه مور د خور سره نیکي کوه د هغه په وجه به الله ستا دا ګناه در معاف کړي دا وایي د هغه په خصوصیت و یا دی داسې ګناه کبیره نه ده د دا سړي په حق کې په ذهن کې لو راغلې ده و کوچنی ګناه وي نو کوچني ګناه وي چې دي هغه سړی 2 رکعاته لمونځ وکړي هم ځي چې سړی یو چا ته 10 روپۍ ورکړي هم ځي او یو بل ښه عمل وکړي هم دغه کېږي دغه یو څه سبق ووایي مثال یو رکوع ووایي هم ګناه یې پرځېږي او اودس وکړي هم پرځېږي دا کوچني ګناه وي دا دي لوی ګناوې چې دي لکه شراب لکه غلا لکه زنا لکه غیبت لکه فحاشي و داسې دي هغه توبه غواړي توبې مطلب نو دا دی چې هغه دی چم وکړي چې بس الله پاکه چې هغه ما کړي دي زه پر هغه ستومانه یم زه پښیمانه یم زه د هغه څه ستړی یم او آینده مې بیا کس نسته بیا نه کوم فی الحال دغسې لاس وکړ بس بیا نو حدیث کې راځي التائب من الذنب کمن لا ذنب له تائب چې انسان توبهګاره سوی ستومانه سوی د ګناه و الله ته پښیمانه بس توبه چې شته توبه چې د الندامه پښیماني ده الندم توبه چې د هغه پښیمانتیا ته ویل کېږي بس انسان پښیمانه سي و الله ته بس بیا نو هغه دغه چې شته د هغه څه نو بیا د لوی ګناه دغه توبه ده او که د یو چا حق پر باندې وي هغه رسېدل غواړي ومن قال حدثنا عن ابي سعيد الساعدي قال بين نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ جاءه رجل د دې حدیث خلاصه دا ده چې د مور پلار وفات شوي وي یا د انسان قریبان وي یا شناخته وي یا زهیر شوي وي چې هغه وفات شوي وي اوس د دا سړي دا رایه ده چې زه د مور د پلار نیک اولاد صالح سم یا دوی زما سره راضي سي یا دا سړی زما څخه خوابدی شوی دی هغه مړ دی زما سره راضي سي نو د دې طریقه څنګه ده د هغه طریقه په دې حدیث کې بیانېږي د هغه لار دا ده ابي سعید ساعدي وایي چې موږ ناست وو په یو مابین کې موږ ناست وو پیغمبر اسلام له یو سړی راغلی دا د بني سلمه یو قوم وي د دا قبیلې څخه سړی راغلی دا سړي ول فقال یا رسول الله هل بقي من بر ابويه یو نیکی پاته ده د مور د پلار څه شی ابرهما به بعد موتهما آیا د مور د پلار یو نیکی پر انسان باندې پاته ده چې هغه مړ وي دی اوس شور سره وکړي د مور پلار ونازوي شور سره وکړي یا بل یو مسلمان دی وفات شوی مثال انسان شور سره وکړي د دې ستا اوس انسان راضي کولی شي قال پیغمبر اسلام ورته وویل نعم و د هغه دا څلور پنځه طریقې دي یو دا ده د هغه لر دعا کوه اول یو دا د دعا ده دویم استغفار دی بخښنه وله وایه خدایه ته یې وبخښي اللهم اغفر له اللهم اغفر له دریم دا دی چې د هغه نفاذ د وعدې دي چې ده تا ته کوم وصیتونه کړي دي یو وعدې اخیستې دي ته هغه وعدې پر ځای کړي دا یې درې څلورم دا دی چې د ده کوم قریبان دي د هغو سره خپلوي وپالې په دې باندې هم دی ستاسو خوشحاله کېږي دا څلور او پنځم دا دی د ده د صدیق اکرام وکړه یعنې د هغه په ژوند کې دا ستا د مور د پلار دوستان وو د هغو ته اکرام کوه د هغو حالګري کوه د هغو سره پوښتنه کوه هغه نازوه بس دا بیا دی په خوشحاله کېږي دی د لکه ته چې دا مور پلار سره کوي نو دا سړی راغلی حال بقیه یا رسول الله پاته دی من بر ابویه د مور د پلار یو نیکي سته
یو شی ابرهما به بعد موتهما چې دوی مړی زه ښه ورسره وکړم. قال نبی اسلام نعم و طریقه سته. الصلاة علیهما یو دا دی دعا وله کوه، دوی نه دعا غواړه د الله سره، دعا وله کوه. والاستغفار لهما بخښنه وله غواړه، مغفرت دعا وله کوه، دا دعا. وانفاذ عهدهما چې دوی څه درته ویلي دي هغه د دوی وعده پر ځای کوه، من بعدهما د دوی بعد چې دوی ستا څه کوم وصیتونه کړي دي هغه مور پلار په ژوند کې تا ته یو د خیر لار در ښووله چې دی به کوي، زویه دی ښه کوي، یا دی کریمان سره کوي، یا ته به دی دینداري کوي، یا به ته دی دیانت کوي، یا به ته دی امانتدار یې، چې کومې وعدې یې درڅه کړي دي هغه وعدې پر ځای کړه. او دریم دا دی وصلة الرحم، هغه وصلت د رحم کوه التي لا توصل الا بهما، چې هغه د مور د پلار په وجه پیوند کېدي هغه وسته پیوند کوه، هغه وصلت د رحم ته کوه. او پنځم و اکرام صدیقهما، اکرام کوه د دوی د دوستانو اکرام وکړه، د دوی د اکرام د دوستانو وکړه. دی بل حدیث کې بیا دا ذکر کېږي چې انسان ته شیدې ورکړې وي چې رضعي مور ورته وایي، د دې هم اکرام پکار دی. پیغمبر علیه السلام د رضعي مور اکرام وکړي. رضعي مور ودا ته ویل کېږي په عربي کې چې شیدې یې چاته ورکړي دي، خپله مور یې نه ده بل چا شیدې ورکړي دي، نو دا رضعي مور بولي په عربیت کې، دا هم مور سوله. د دې سره شیدې وروړدی، شیدې وروړدلې، بس د هغې اولادونه د دا سړي خویندې سوې، نکاح یې ورسره حرامه سوله، دا رضعي مور بولي. د دغه اکرام هم پیغمبر علیه السلام کړی دی. و پیغمبر علیه السلام ته د خپلې موره ما سوه یو حلیمې بیبي حلیمه سعیده پیغمبر اسلام ته شیدې ورکړې، او بله یوه د ابولهب منځه وه سویبه نومېدله، دې شیدې ورکړې دي. نو یو وخت کې صحابه کرام فرمایي، دا ابي طفیل وایي موږ پر جعرانه باندې ناست وو، پر جعرانه باندې نبی علیه السلام غوښې بیشلې. جعرانه هغه مقام دی د مکې شریف سس پر لمر خاته د عرفات په خوا روان سي حجان عمره ځین راوړي. یو خو د مسجد تنعیم څخه هم عمره راځي، کشنۍ عمره، یو د جعرانې څخه عمره راځي. هغه جعرانه دا په دغه موقع کې وه، په اتم کال چې مکه شریفه فتح سوله، بیا د هنین غزا وسوه. د هنین د غزا څخه نبی علیه السلام دا جعرانې له راغلی، دلته چې اوس مسجد ته حجام ورځي احرامونه تړي بیا مکې شریف له راځي. پر دغه جعرانه باندې نبی علیه السلام دغه غنیمتونه او شیان تقسیمول غوښې بیشلې، و خلکو ته یې غوښې بیشلې. نو دی وای موږ نبی اسلام چې ولیدی د غوښې بیشلې، یو زنانه را روانه وه، دا زنانه چې راژندې سوه، نبی اسلام له چې راژندې سوه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل پټو ورته هوار کړي، و دا زنانه ته خپل پټو هوار کړي، دا یې پر کښېنوله. موږ ورته ویل دا څوک ده؟ نبی اسلام پټو ورته هوار کړي، د پیغمبر اسلام پر پټو دا کښېنستله، دا زنانه څوک ده؟ بیا صحابه کرام ویل هي امه التي ارضعته، دا خو د مور ده، هغه حلیمه بیبي ده، حلیمه بیبي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته شیدې ورکړي دي. نبی اسلام دا رضعي مورم دونه عزت وکړي، خالد ته شیدې ورکړي وي، د خپل مبارک چادر خپل مبارک پټو یې ورته هوار کړي، د غوښې بیشلې صحابه کرام ته دا یې پر کښېنوله، دونه عزت یې ورکړي. ابي طفیل وای رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لحما غش بشلي بالجعرانة اذا اقبلت امرة يوزنان راله حتى دنت نجديسوة الى نبي صلى الله عليه وسلم تجنديسوة فبسط لها رداءه، پیغمبر اسلام خپل پټو مبارک ورته هوار کړي، فجلست عليه دا پر کښېنستله. فقلت دی وی ما ول من هي، دا زنانه څوک ده چې پیغمبر اسلام یې دونه عزت وکړي؟ فقالوا هي امه التي ارضعته، دا د پیغمبر اسلام مور ده، هغه مور ده رضعي مور ده، دته شیدې ورکړي وي. نو د هغه چې شیدې ورکړي د دې عزت پکار دی. نو وایي چې خپل مور پلار وي یا خپل قربان وي، د دې تعظیم پکار دی، د مشرانو تعظیم پکار وي، او د خپلوي ورسره پالل پکار دی،
او قرابت رشتې پکار دي. الله پاک پر دې باندې راضي کیږي، خوشحاله کیږي، رحم وکړي. واخر دعوانا الحمدلله.